السلام علیکم د تاسو سره خبرې کوم چې موږ څنګه کولای شو چې خپل ژوند کې موږ کامیابی حاصل کړو بلکې د نن څخه موږ کولای شو چې موږ کامیاب شو نمبر 1 هغه دا دی چې ټیک یور فرست سټپ یعنی کې ته باید قدم واخلې اوس که ته غواړې چې ته یو ځان څخه یو انجینیر جوړې یا ته خپل ځان څخه یو میکانیک جوړې یا خپل ځان څخه یو شو بزنسمن جوړې یا ته خپل ځان څخه یو داسې شی جوړې چې هغه ستا یو خوشیږي یا ته غواړې چې د هغه رقم باید ځان څخه ځان جوړ کړې نو د هغه لپاره باید اول قدم واخلې قدم ته په دې خاطر باید واخلې چې هر کامیاب انسان چې دی هغه د قدم د اخیستلو څخه هغه کامیاب شوی دی او که ته پر ځای باندې پروت یې تا فیسبوک خلاص کړي تا یوټیوب خلاص کړي او تاسې دا د نورو ته دا سوچونه وایي چې زه یو ناکام انسان یم یا ته د هغه کس ویډیو ګورې چې د هغه ویډیو پر تا باندې ښه لګېږي یا ستا هغه د هغه کیریر ستا خوښېږي چې هغه کوم رتبه لري ستا د هغه رتبه خوښېږي نو ته په ځان کې دا فکر کوې چې دا زه نسم کولی دا ته په دې خاطر نسی کولی چې ته خپل په بستر کې پروت یې او خپل په ځای باندې یې خپل پر صوفې باندې یې یا پر کوربچې باندې پر یو ارام ځای باندې یې نو ته تا ته واقعا هم تا ته دا ډېر مشکل دی چې ته هغه کار وکړې چې کوم کار ستا خوښېږي د بل کس په ژوند کې نو هغه کار ته پاره چې دی زه تاسو ته ګارنټي درکوم که تاسو د نن څخه ولاړ او تاسو د هغه کامیابۍ لپاره تاسو قدم واخیستئ نو الله پاک تاسو ته په خپله لاره جوړوي تاسو ته د هغه شي د علم لپاره تاسو تا ته لاره در جوړوي او ته به اتوماتیک داسې په خپل د کامیابۍ روزانه به ته په ځان کې محسوسوې چې زه د کامیابۍ پر مخ باندې روان یم ولې که ته د هغه لپاره قدم واخلې اور خدا دې ته خپل د بستر راپورته کېږي دوهم دا دی ته د هغه لپاره د باندې وځې درېیم دا دی چې ته په هغه شي پسې ګرځې څلورم دا دی چې ته په هغه شي پسې ګرځې د هغه مطابق خلک اتوماتیک ستا سره پیدا کېږي نو هغه کامیابي درته اسانه کېږي چې په کوم شي کې ته غواړې کامیابي حاصلې اوس نو سب ته پر بستر ناست یې ته چاغې او ته پر یوټیوب باندې ویډیو وګورې د یو ښه فټنس سړي ده او د هغه ستا متاثر یې لیکن متاثرېدل هغه ته کامیابي پر نه رسي تر هغه وخته پورې چې ته د هغه لپاره قدم وانخې د هغه لپاره باید ته چې پوهکې ته باید خپلې بسترې سره پورته شې باید بوټونه په پښو کې که ځغستا غواړې ځغستا باید وکې که فټنس ځې باید ته فټنس ځان ورسې چې اورې ولاړلې بیا اتوماتیک تاسو داسې خلک پیدا کېږي چې هغه ستا سره کومک کولی شي په هغه فټنس کې چې ته باید څنګه ځان ډنګر کې تا ته ډایټینګ درښولی شي او ته به په خپله له ځان سره محسوسې چې زه د دې کامیابۍ ته روان یم دا یو مقصد ما تاسو ته درکړي د هغه رقم مثال که انجینیر غواړې که ډاکټر غواړې که کمپیوټر زده کوې که هر مقصد غواړې په ژوند کې لرې د هغه لپاره باید اول قدم واخلې دوهم دا دی لرن مور اباوټ یور سلف یعنې کې ته باید خپل له ځان په باره کې ته بیخي ډېر معلومات ولرې خپل د سټرنت د طاقت په باره کې باید معلومات ولرې صرف جسمانی طاقت نه دماغي طاقت هم چې ته څونه طاقت ولرې ته باید خپل د شعر د ورځو یا د وختو یا د کلو هغه کامیابیانې په یاد ولرې چې په هغه وخت کې ته کامیاب شوی یې یا تا داسې کار کړي ته یو وخت بې تعلیمه یې تا یو دم شوق پیدا کړي ته بېرته تا په انګلیش زده کړي یا مثال قرآن دې په غټوالي کې زده کړي په کوچنوالي نو ویلي تا ستا یو کامیابیانې دي نو ته داسې کامیابیانو ته وګورې چې په کوم وخت کې ته کامیاب راغلې مثال ته په سپورټ کې کامیاب شوی یا ته مثال په یو داسې ښه ایډیاو کې به ته د خلکو په منځ کې به ناست وې ته به کامیاب یو خلکو به ستا سره یې غوښتله دا هم یو کامیابي ده نو ته باید خپل د کامیابیانو په باره کې هم معلومات ولرې چې ته په کوم ځای کې طاقت ورې ته په ایډیاوز کې طاقت ورې ته په فټنس کې طاقت ورې ته مثال په داسې یو شي کریټیویټي لرې چې تا یو وخت کړي ته په هغه شي کې ډېر ښه یا تا یو داسې یو شی اسې کړي لکه مثال تا یو شی زده کړي نو دغه ټولې کامیابیانې باید ته خپل له ځان سره په یاد ولرې چې په دغه شی کې زه طاقت ورې دا پر کوم مثال خپل کمزوري باید ته په یاد ولرې چې په کوم ځای کې ته کمزور یې مثال ته چیرې داسې په یو ځای محفل کې ناست یې ستا یو دم د خبرو طریقه سره څخه جلا سي چې په کوم ځای کې باید ته غواړې چې یو چا ته یو مشوره ورکړي یو چا سره ته خبرې وکړي په هغه ځای کې ته نروس یې یعنې کې ستا کانفیډنس ختم شي نو په هغه وخت کې باید په هغه باندې هم باید ته خبرې خپل خپل په کمزورانې هم خبرې هغه په دې وجه
چی کل دست وقت رازی چی یوسف تا تا ستاکم دو دو بشی نو آخو خیلی پتا بعد نلگی جوی تا خبری چی دادا دا کمزورین پا ماکیستا نو دا غس خبا یو دا وجه هنی چی خبال کمزورین کتا تا معلومی سولی تو پر آقا بانی بیعتا دور که آقا تا دزدکری او دا آقا دا کمزورانی دا ختم دو کوشش که نو دا غا دیر ضروری دی چی تا خبال پا زان بانی باید دیر معلومات ورست خبال پا طاقت بانی کاغذ جسمانی، کاغذ ذهنی، او خپل په کمزوریانې باندې کاغذ جسمانی که ذهني دا معلومات ډېر ضروري دي. ولې چې که ته خپل په طاقت جسمانی یا ذهني که د دې معلومات ولرې دا تاته حوصله درکړي چې ته بل شی که ته زده کړې د هغه لپاره درته قدم اخیستلی شي او که ته خپل کامیابیانې ته په یاد ولرې هغه به تاته دا فایده لري چې ته خپل ناکامیانې ته په یاد ولرې هغه به تاته دا فایده لري چې په دا ډول زده کړې ناکام یې او پر دې باندې باید زه کار وکړم. دریم دا دی چې هېڅکله don't rely on other people یعنې که خپل ځان هېڅکله پر نورو باندې مه اچوه. که دی دا کس ما لپاره دا کار وکړي نو دغه کار به مې لږ مخته ولاړ شي. که دغه سړی ما سره په دې شي کې کومک وکړي نو شاید زه دغه شی ترلاسه کړم. یا مثال که ته غواړې چې ځان څخه یو انجینیر جوړ کړې یا ډاکټر جوړ کړې یا مثال یو داسې کار وکړې یا بزنس ځان لپاره وکړې نو ضروري نه دی چې ته د هغه کس باندې تا خپل اوږې اچولې یا تا خپل مثال د هغه مقصد لرې چې د هغه چې هغه راسره یو ځل کامیابي ترلاسه کولی شي. اوس مثال که ته غواړې فټنس ځان فټ وساتې او ته دا خیال ساتې چې پلانکۍ به راسي اغه کوم څه فټنس مین دی تاسو سره کچیر ما فټنس شروع کی نو زه به فټسم دا رقم هیڅ کله نه کوم. نو سبا تاسو خبرې چې مودرن ژوند دی یوټیوب ستا ګوګل ستا پتا یوټیوب کې تاسو هیڅ څه سرچ کولای شي او دا اوس خبره کومه کار سره شي او هغه کار ته لاس کولای شي. نو هیڅ کله خپل کار پر د نور پروژو باندې ما چاو په خپل ولر سره. نو سبا هر شی په انټرنیټ کې ستاسو هر شی ته کولای شي چې ته وایې وکړي. کوم مثال اشپزي وایې اشپزي ستاسو اشپزي په شی ته کولای شي که ته وایې یو کیریر زده کړې یو سکل ولرې هغه ټول سکلونه ستاسو که ته وایې مثال کمپیوټر کار زده کړې هغه ټول په دغه کې ستاسو فټنس که وایې زده کړې فټنس ته هر شی ستاسو خپل د مقصد د حاصلېدو لپاره هېڅکله دا سوچ مه وایه چې که ما سره پلان کوي وو نو زه به کامیابه انسان د ځان څخه جوړ کړم. نو هر کار خپل کوه خپل قدم واخه او خپل پر ځان باندې یقین وکړه او هغه کامیابي به تا ته ترلاسه شي انشاءالله. سلام دی هغه دی پلان اهیډ یعنې که هر کار چې کوې د هغه کار لپاره باید ته د هغه کار څخه تر مخه باید ته پلان ولرې. یعنې که مثال که ته سهار غواړې سهار یو ځای یو انټرویو ته ولاړ شې نو باید تا د شپې د مخه باید ته خپل کم لباس چې ته د انټرویو دپاره ځې هغه لباس باید ته راواخلې. کمربندې بوټونې هغه باید ښه سم صفا سوتره وکولی شي کې او هغه په یو ځای باندې کښېږدې هغه په دې خاطر کښېږدې چې ته د سهاره کښېنستلې. نو ته به تلوارې نه کوې چې زه باید کم شان واغوندم یا ته به په تلوارې سره داسې کالي به نه راخلې چې هغه د هغه ځای د مطابق باندې وړ نه وي. نو هر کار چې کوې هغه لپاره پلان اهیډ یعنې که د مخه څخه ته پلان ته جوړوه. مثال که ته غواړې یو شی زده کړې زده کړې لپاره باید ته پلانونه ته ولرې. مثال اول یې ګوګل سرچ کړې بیا مثال ویډیو یې وګورې او بیا ته د هغه شي په مقصد پسې لاړ شې. یو څه معلومات باید خامخا ولرې. نو پلان اهیډ ډېر ضروري دی. پنځم هغه اخیری دی که ته غواړې د ځان څخه کامیاب انسان جوړ کړې او ته د خلکو په نظر کې هم کامیاب یې او ته د بل چا محتاج نه شې هغه دی لرن ټو مینج یور فایننس یعنې کې خپل د ګټې کم ځای کې چې ته کار کوې د هغه کم تنخواه یا خپل د بزنس کم بزنس چې ته کوې که کار کوې که بزنس کوې که هر شی وي هغه پیسه باید ته څنګه پر کار باندې واچې او هغه پیسه ته باید څنګه مینج کړې. اوس مثال که ته لس زره ګټې یا مثال روپۍ یا مثال که ډالره ګټې یا دوه زره ډالره ګټې مثال د هغه لپاره باید ته مینج ولرې مینجمنټ ولرې چې ته باید دا پیسه ته څنګه تقسیم کړې پر خپل د کور د کرایې لپاره
باید ستاسو نه سم لاړ شي مثال اوس کته په کور کې کم کور شته په کرایه لري هغه مثال تاسو اوس ورته ونیولې او دغه رقم د خوراکي لپاره باید حساب ولري چې ستاسو مثال درې سوه ستاسو خوراک ده دی زرو پیس خوري او دغه رقم مثال یو دوه سوه داسې یورو هغه د خپل د یو د هوبي لپاره یو داسې کار چې ته هغه کار ایسته کړې دغه لپاره ته یو خرچه باید ځان سره ولرې او هغه خرچه پر هغه باندې اچوه چې هغه کار هم باید ایزده کړې چې ستا په ژوند کې فایده ورسېږي مثال دی دولس سوه سولې پاتې سولې اته سوه پاتې سوه کې مثال سل روپۍ خرڅوه سل روپۍ سیف کوه داسې جلای سیف کوه هغه په دې خاطر سیف کوه چې یو وخت داسې ایمرجنسي راتللی شي یا شاید ستا هغه بزنس ختم شي یا شاید ته چې کوم ځای کې کار کوې د هغه لپاره باید تا سیف کړي چې دا یو اضافه پیسې چې کله کله نه جوړې سولم یا یو داسې پر ما باندې یو اضافه خرچه رانه ده یا زه په ایمرجنسي کې که زه غواړم یو بل نوم ته لاړ شم نو د هغه لپاره به زه دغه پیسې استعمال کړم. دې مثال جلسه وسولې دغه رقم مثال یو څه پیسه چې دی هغه خپله ځان لپاره جلا سیف ساته هغه په دې خاطر سیف ساته چې هېڅکله دا فکر مه کوه چې هېڅکله په تا باندې یو ښه موقع نه شي راتللی. ته یو څه پیسه ولرې شاید ته یو وخت که کار کوې ته هغه پیسه که تا جمع کړې یو وخت داسې چانس راتللی شي چې ته هغه کار لپاره انویسټمنټ کولی شې یعنې هغه بزنس سټارټولی شې چې په کوم ځای کې ته کار کوې نو ته خپل ځان لپاره بزنس سټارټولی شې نو د پیسو مینجمنټ ډېر سوبر دی. نو دا ویډیو زه په دې ډول ختمومه بیا کوشش کوم چې سبا پرې بلې نوې ویډیو راسو نو زه به ډېر خوشحاله اوسم که چېرې تاسې ما ته لاندې کمنټس راکړي چې ستاسې سره یې د کامیابۍ په د ژوند د کامیابۍ په باره کې چې موږ څنګه کولی شو چې په ژوند کې کامیاب شو تاسې تاسو خپله رایه کولی شئ هغه جواب زه خامخا تاسې ته په دې ویډیو کې درکوم. السلام.